محترمو لیدونکو د اسلام هغه لاره چې ستا رب ته د ټاکلې نشراتي اداره د کلام الله ترجمه او لنډ تفسیر په روانه پښتو ژبه کې وړاندې کوي. مفسر شیخ القرآن والحديث حضرت مولانا عبدالواحد واحدي دامت بركاتهم العالية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة شابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون. صدق الله العلي العظيم. نو رابط خیت استقبال معلوم دی چې اوس خو هغه د بني اسرائیل سره معاملات روانې دي د الله عز وجل. معامله دا معنا چې د الله د طرف څخه نعمت دوی د طرف اکثره شناعت او بدی. نو اوس د دې ځای څخه چې ویل قال موسی لقومه دا 28 نمبر آیات دی، دلته 19 نمبر معامله بیانېږي. د دې خپل ځان ته یو قصه په تفاسیرو کې راځي وایي چې په دغه وخت کې لا تورات نو نازل شوی دی. هغه وخت قصه د فرعون څخه نجات پیدا کړی دی. قانون د تورات د میراث په اړه کې نه دی نازل شوی. نو یو سړی دی په دې کې مالدار دی، دا مور دی. ځینې تفاسیر دغه وجه وایي بل هیڅ وارث نه لري، یو وراره لري. دا وراره انتظار وکړي چې اوس کاکا څه وخت مړ شي چې بل وارث نه خو میراث کړ د باره د دې پیسې د دې چې خپلې چرچې پکې کوي. لکه زموږ په زمانه کې اوس ډیر زامن د پلار د مرګ انتظار کوي چې بابا به اوس کله مړ شي. پیسو ته الله سر لاسناغه وراره دی هغه خو بيخي باره انتظار پر وغه مې. نو خپل بیا یو حلو چل جوړ کی کاکا د شپې مړ کی چې مړ کی بیا نو واخستي یا د هغه خپل کلی په دروازه کې دالته نږدې وغورځاو یا په ځینو تفاسیرو کې نږدې بل محله وروړي الکی وغورځاو. د قتل وجه دغه ځینې تفاسیر دي. ځینې تفاسیر بیا وایي چې شایسته لور یې درلودله چې د دې لور د پاره د مرکه ورته وکړه چې دغه لور دې ما ته راکړه خوښه وه. هغې انکار ورته وکړي. د بله چاره نه درلودله چې د انجلۍ متولدی دی چې ایس د څه خپله باره ما ته راپاته د باره به نکاح ورسره وتړې. نو ام یې قتل کړي. خو دا دوی وجه منافات نه سره لري. دواړې وې چې مې دنیا را پاتېږي بیا لور را پاتې شي. نو چا هغه د لور ځای بیان کړی دی چې هغه یې واجه وه، چا لور ته دی غلی، چا د دنیا واجه بیان کړی دی چې دغه یې واجه وه. خو بهرحال سړی قتل کړي په هغه محله کې وغورځاوه. دې دپاره چې دوې ګټې به شي، یو خو بیا د خپله دنیا او لور پاتې شي، بله دا ده پر هغه محله به د دیت دعوه وکړي چې قتل مو کړی دی. زموږ په اسلام کې اوس هم دا اسلامي حکم دی تاسې زده کړي که د یو محلې سره نږدې فرض یې کوي الله پاک دې موږ تاسې وساتي په دا کلي کې د شپې دلته یو چا مړی غورځولی د شریعت قانون په دې کې دا دی هغه د مړي قریبان هغه راځي دغه کلی ټینګوي
باره دغه زموږ مړی پرته چې تاوان دی واجه چې د ستا په کلي کې پروت دی دلې نږدې درته پروت د کلي سره چار کلي ته نږدې نو شریعت وایي نو هغه خو انکار کوي قاتل خو نه شي نو زموږ د دین حکم دا دی دې ته قسامت وایي قسامت طالبانو په دا 4 جلد هدایه کې باره بیا د پای په خوا کې هلته راځي قسامت مباره 50 نفره د دا کلي څه مخور کسان دا به د مړي ولي به تعین کوي کلی والا نه ورته تعین چې بس موږ دا 50 نفر دي دی به راځي په کلي کې به چې یو پلانې کاکا ترا ولاړ څه پلانې ترا ولاړ څه موري صاحب ترا ولاړ څه پلانې اجي ترا ولاړ 50 نفره چې جلا کړه یو براتری د قاضي په مخ کې به قسم ورتږي چې ستاده د الله په ذات قسم کې دی یا وجلی دی یا قاتل در معلوم بس خبرې دا غوي ته به دغه قسم اخلي چې په والله بلا جزما قسم کیا ما وجلی دی یا ز قاتل پیژنه ادا یو ته عزت خو تیرس دا 50 ته دغه قسم شول کیږي کتاب وایي کړه دا 50 نو پرخ په کلی کې بالا سپیرجری او مخور قسم نه و د سره شل پیدا خدای شلو چې قسم راګرځي تر څو چې 50 قسم راشي کدوانه پر د انتخاب چې ودغه دوه ته 50 ور قسم کوم کولای شي خارګل ته پرانش قسم چې کلی والا واخسي 50 قسم واخسي چې ولا بالله کیا موږ وجلی دی ولا کیا قاتل را معلوم دی بیان پر دغه کلی باندې بر دیت لازمي دیت هغه 50 او شګي یا غلس زره د سپینو زرو درهمونه جن یا غزر دینار د سرو زرو هغه بر به هغه چاغه اسانه هغه بار ولر ور نو اسلامي حکم دغه رقم دی چې دلته دی دغه حکم په هغه وخت کې چې دا رقم چې پر کلی به تاوان کې بار بدیت نه واخلي دغه یو نظر درلودي دغه حکم چې د اعظم تورات نور غلي هغه حکم دادی چې وارث کرا ولار څخه خپل مورث یې مړ کی د میراث به نصیب دي دغه په هغه وخت کې بیا په تورات کې رالی اوس اسلامي حکم دغه رقم اسلام خو د خلکو د ژوند د بچاو د پاره دونه ډېری توقیع او احکام صادر کړي دي چې انسان د اسلام په نعمت باید پوسي چې زما د ژوند د پاره څونه فکر غلول سوي د حکمتونو څونه دا اسلامي حکم دی که یو څوک د بل چا څخه میراث وړي ډیر ولر هغه مړ کې اسلام ایته د میراث بنصیبه د ابد لپاره یو ورو په نصیب نه وړل د خانانو ژوند الله پاک دغه څه بچاو کړی دي کنه خپل زامنو به وجلی وي مګر دا چې پر اړه وک ثابت اسو چې د په مرکه لاس تر لودي د میراث بنصیب دی زوی نه سوړنو دی بره وجنه د څه د لپاره چې هغه میراث ولا کړاله راک نو الته دغه حکم نو نازل شوی کدا نازل شوی وای د سړي د خپل اکا نه وایي نو په دغه د تفاسیر وای دا دغه د مخه وچ په تورات کې دا حکم د میراث نو غلي نو دا سړی عامل نومې دی دغه د مرګ په باره کې پر کلی تاوان سو کلی باراریان پاریانی پات سو چې وس وکیسه دغه احکام چې دا اوس ما ته بیان کړل د میراث شی به نصیب کیږي یا د قسامت حکم دی د په تورات کې ونه خلک په تور گرفتار کړ بره بل لار نه درول بره سر راټول سو موسی علی السلام ته فزاري چې تعالی پاک تو نو بل طریقه خونسته چې دغه د مړي قاتل معلوم چې د دې خلکو د شر خلاص خواغه دی وسغه وراره دی ګرځ کړي بدرګا دی وسره ملګری پر مجلس نیولې دي چې زما مړي مو کړي زما کامرا وجلې دي زیدیات واره نو موسی علی السلام ته چراله موسی علی السلام الله پاک ته خواستو کې الله بره او ټول دي یو غوا لاله کې د غوا یو ټوټه جرا واخلي د پردامړي یک شیش دی کما ټوټه دا ټوټه بیا د رقم د قران نه د تعین کړي احادیث نه د تعین کړي بارنو بیا د ملایانو نظر دی یو د لکی د بیخساري بل وای د جبه بل وای د ورانه غوښه امام ابن کثیر رحمت الله علیه او هغه دا بیا دغه خبره چې په خبر شي چې دا پلانې زیادی ګټونه بره چې د ستال منځ په دې قوي کیږي ستا حج پسې کیږي په دې په اسلام اړه څه کنه په خبر تاوان چې په کم ځای باندې د مړی راځوندې خو دغه نظم ایمان دي چې غوا الله پاک ورتل الله د غوا یو ټوټه اره ټوټه چې د پر د مړی کې دا ټوټه مشتنه د معلومه او نه معلومات مستفیده کی او که په جاهل تاوان نه راته کی چې کوم ټوټه او که یو ټوټه ونه په دې کې باید انسان فکرونه چې کوم ټوټه خو د ملایان څو په ایجابه یو چې د غوا جبر هغه خبر کښې ناغه څه وکړل برای غوا علاله کړل مګر د غوا د علاله دوی پر نو ډیر مشکلات خو د بنی اسرائیل په دی وس بیانې چې د دوی شناعت ته ګور علاوه غوا علاله کده یو بارخته دي دا څنګه غوا د پلانې دی هغه الله ولي غوا ورته شي غوا په دې خو دیلته د ګلګي عبادت کړې دي هغه عبادت کا ساتنی اخلي چې دغه غویان د الله لیدو چې دغه نه دي چې سړي سجدا ورته کیس دغه څونه جاهلان است دا سړی الله خوري دغه د پاره نو غوا ورشو کني خو څه ورشو زابه وشولې وای نو شان له لیدو لږ چرګ وشولې دا غوی په دغه چې معنا دا غلطي برته شاو ګرځي چې تخپل چاړه پر غاړه وکړي دا د حلالي دا خدای نه دی
نو چې پر کښېښو دا سړی راپورته سو شاره ګوڅې وینې غورځېدلې هغه رقم و هغسې مړ و مګر الله ژوند ورله ورکړي خارق العاده خارق العاده دا منه چې دا د عادت خلاف شي مړی بېرته ژوندی کېږي باره یې ورځاغه خپل راره مړ کړ بېرته ساه وختله ولې دلته نور شاهدانو شیان په کار ونه لوېدله دا خبره بره د شکه وتلې ده لکه نه خلک وایي چې دا بله جهانه راغلي نو دا مړي خو لکه دا بله جهانه چې راغلی د هغه سودا دي دا د اوس څوک دا نشي ویلی یا مړي درواغ وویله نو د خوا دې اوس هغه آخرت خوا ولیدل هغه د برزخ خوا هغه زحمتونه یې دي اوس چې هر څه په وسي خو دی درواغ نه وایي نو په دغه دی ورته راژوندی کړي که نه د ښوولو ښه دا لاره هم وه چې الله موسی علیه السلام ته وویل چې تور ته ووایه چې پلانی سړی دی قاتل دا لاره نه وه خو په هغه لاره کې دوی بېرته باره بیا ور خدای خبر د الله ورته ولیکه دی د ځانه وایي د دې نه خړې خو در معلوم وي چې خو تورات یې ورته راوړی نه مني ول دا چې موږ ته خدای پاک خپله راته وایي چې دا زما کلام بیا یې منو نو په دې کې هغه احتمال هم و او دغه بل حکمت هم پکښې کې و نو چې اوس لیست ځم چې غوا یې ولې وریاده کړه دوه حکمته پکښې و یو دا و چې د غوا سره هغه محبت قطع سي چې دا د عبادت وړ نه ده او بل خبر دا چې اوس موسی علیه السلام په خپل الله پاک وروشي دا طریقه نه ورته وشي په هغه کې بیا دې بانې جوړولې چې دا نو خدای خبر له الله ورته ویلي که نه ورته ویلي نو هغه مال هغه قاتل معلوم شو د دوی شناعت به څنګه پکښې کې راسي نبي د الله خبر ورته وکړه چې هغه وایي غوا لاله که دی عمل نه پکې دستي په دستي د دوی فکر دا رقم دی لکه اوس زموږ د دا نوي تعلیم یافته خلکو د ساینسدانانو غوا او مړي څه سره لري زه هم د مړي قاتل راوښه دی بیا راته وایي ته غوا لاله که باره معلومېږي دا د مناسبت ته کتله بهرحال د غوا د حلالولو د مړي د راژوندي کول دا به اوس واورېدل نه دا نخړې کولې دغه فکر د انسان باندې چې هوښیاري ډېره غالبه شي وایي ډېر هوښیار هم باندې دغه رقمې درجین تېر شي ولې خدای خپل عقل زغلی الله عز وجل داسې فرمایي وإذ هغه وخت در په یاد کې ای بني اسرائیلو قال چې وویله موسی علیه السلام لقومه خپل قوم کې وویله ول ان الله بشک الله یأمر امر کیکم وتسته ان د دې خبرې امر درته کوي تذبحو چې تسې علاله کوي بقره غوا الله دغسې امر کوي تسې ګورې بیا د قرآن حکمت د قصې سر دلته شته نه دی د قصې سر اوغه دلته ذکر کړی وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها هغه وخت در په یاد کې چې سړی مو قتل کړي نو خو واره واره باید د قتل مسله ذکر سوی وای چې موږ خبر سوي وای چې دلته سړی قتل سوی دی پر جا دعوه جوړه سوې ده باره به نو دغه ځای پسې راتلی چې الله پاک ورته چې غوا الله لکه مګر د کیسې سر هلته دی پایه دلته دی ترله واړوله هغه بیا کوم حکمت پکښې کې دی چې قرآن د نقلو کتاب نه دی قرآن د حکمت او د نصیحت کتاب دی چې د قصې سره هر ځای په کار هغه ځای را اخلي ترکیب باندې نه ذکر کوي قصه کنه اوغه دي د قتل سر اوغه دي چې موږ سبق ودرو الته بیا خبره راسي چې دې په دې کې سړی وژل سوی او قاتل یې نو معلوم مګر دلته هغه د حکم ځای چې فیصله څنګه کیږي هغه ځای را شروع کړی دی نو اذا هغه وخت در په یاد کې قال چې ویل موسی علیه السلام لقومه خپل قوم ته څنګه خبره ورته کړل ان الله بشک الله یأمر امر کیکم وتست ان تذبحوا چې تاسو ذبح کی الاله کی بقره یو غوا الاله کی ور بقره نکره ذکر کړل طالبانو په معرفه او نکره خو تاسو پیږي د څه نه دی ان تذبحوا البقره کې البقره وای بارخه نو معلوم یو غوا ته اشاره و بار بدی پښتني کولای چې دا بڅنګ غوای دا بڅنګ غوای بقره ته نکره چې ارغوا رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې دا بجد هغه چې الله ساده حکم ورته کوي چې غوا الله لکه خو هغه غوا چې د ګنجه راکاش خاص الله لکه ستا کار پکې خو بقره تنه نکره مګر چې څوک نه خېړی کوي یو څوک بدی وسپسترګي شوخ چشمې کې په جن کې نو ولدی پر ځان سختي کول علام کرا چوړی پر سخته وای دا به څنګه وای او دا به څنګه وای الا وار په وار باندې دا پر سخته ولا هغه قصان اوس موقع نه د چې ته بعد هغه په کم قیمت تمام شي کله چې دې ګنج ترول غایب په 15 درهم رانی وای مګر کوم غواچ دې د ډیر پښتني کولای چې بار بل غوا په وطن کې ونه خو دې سختی کول هغه غوا دې ته د څرمنې د کېدو چې د غوا څرمن به د 100,000 ډکې باره د کوم څه درغه مخه ولا دوه نه ګران وخت تمام شو نو د جن ار حکم چې وای راسي بس حکم دغه د الله په حکم کې باندې مکه په عمل شروع کوي باندې کبانې په کې دغه سختی د سره کېږي دغه سره کېږي نو قالو دې څورتای په جواب ګوري د دې جواب په سپینسترګي اتتخذنا هزوا اتتخذوا آیات نسنامر هزوا رخشن تنوم په مر درې وای رخشندونه وای وسړی مشر ته د کلی مشر ته دا نه وای او کشر چې بارته په مر درې رخشندونه اورته زه درو ولا سړی خو د کلی مشر مې سپینځرم زاره خبره سم د عبرت خبره په دای د علاوه نبی ته وای
ته په موږ ډېرې وې رخصندونه وای. موسی علیه السلام څنګه جواب ورته کوي؟ قال موسی علیه السلام اعوذ بالله والاعوذ ز فنا غواړم بالله فعلا سره ان د دې خبرې اكون چې زه به کېږم من الجاهلین نه پوهانو څخه. ډېرې خو د جاهل کار دی، نو زه جاهل د دې څه به دا خبره هم زده کې دا ډېرې مسخرې بې ځایه هره هره غره غره چکچکې دا د جهلاو کار دی، دا د پوهې کار نه دی. سړی په دې سپک ښکاري، دا نه کوي. مسخرې پیغمبر علیه السلام هم د اصحابو سره کولې، خو دغسې نه وی چې باره فقط د ژوند هدف مسخرې وګرځېږي، د خلکو کار باره دغه وګرځېږي، آداب نه یې پکې کې مراعات، اسلام نه یې پکې کې مراعات. نو دا د جاهل سړي کار دی، دا بې ځایه مسخرې ورخشندونه. ګورې ده باره دغه وویل چې ته پر ما د دې نوم ږدې چې ته پر ما پسخاند وایې، نو زه جاهل یم چې په تا پسخاند وم. اعوذ زه پناه غواړم بالله په الله سره ان د دې اکونه چې زه جسم من الجاهلین د نپوهانو څخه. ده چې دا خبر ورته وکړ چې زه په الله پناه غواړم د جهله، د دې زړه ته اوس کې رسوله چې خبره د شکه وتلې په غوا کې ده، که سره لګېږي که نه سره لګېږي. د بخښې لرې بالا باره چې ته په موږ پسخاند وایې، غوا او مړی بیا څه سره لري چې په را ژوندی کېږي. ده چې دا خبره ورته وکړه چې زه د الله څخه پناه غواړم د دې چې زه به په تاسې پسخاند وم، باره یې ولوسه نو راته بیان کړه. زړه ته یې تېره شوه چې چاره بله نشته. قالو دوی ورته ویل ادع لنا ربک یبین لنا. دا نو اوس چې دا اته شپېتم آیات شروع شو، دا تفتیش اول بولي وایي. اوس نو په دغه اولسمه معامله کې د دوی ناخړي اوس نو اوله ناخړي یې پسې داخل یوه خو هغه وه چې دا اوس پسخانده ده، پسخانده چې تمه وخته چې خبره حقیقي ده، زړه کې ولیده چې بله چاره نه لري، بې ځایه پوښتنې بې ځایه پوښتنه اوله داخل. قالو دوی ورته ویل چې ادعو ته غوښتنه وکړه، دعا وکړه لنا زموږ دپاره ربک ستا د ربه څخه، یبین چې دی بیان وکړي لنا زموږ دپاره چې ما څه شي ده هیه دا غوا، دا غوا چې ده چې ښه نو چې په غوا باندې مړی ژوندی کېږي. دا خو د دې په ذهن کې ډېره سره لري چې دا معلومداره ده د کلو شناخته غوا نه ده، دا نو یو بل قسم غویی دی. نو خدای خبر چې د کومه ملکه به راځي. نو په دغه مستعین راته وکړه. دا سوال چې دی د موسی علیه السلام څخه چې ته خدای ته ووایې چې دا موږ ته را بیان کړه څه معنی، یعنې نوع یې راوښیه. معلومداره دا عادي نوع خو نه ده. په عادي غواوو کې خو موږ ولاکه اورېدلي چې سړی الاله کې ټوټه په مړي کېږي مړی ژوندی کېږي، دا خو نه کېږي. معلومدار نو یو ناولده قسم غوا ده. لږ چې دا پوښتنه د دغه دپاره ده چې دی د دې غوا په نوع کې قسم معلوم کېږي، دا نو کوم قسم ناولده شی دی. قال موسی علیه السلام ورته ویل انه بېشکه د الله یقول فرمای وای انها دا بقره غوا ده لا فارغ چې دا زړه نه ده ولا بکر او نه دا بخیر نه بیګستر. فارغ د فرغ د څخه د کوم څوک چې په صرف باندې پیږي فرغ د مصدر دا فرق قطع ته ویل کېږي پرې کړي. فارغ معنا قطع کوونکی. یو سړی چې زوړ سي سپېنږیری سي که انسان دی که حیوان دی دی فارغ دی. فارغ دا معنا خپل د ژوند مسافت یې ګرده پرې کړي دی، د قبر غاړې ته ولاړ زوړ سوی دی، عمر یې قطع کړی دی فارغ. نو الله ورته لا فارغ دا داسې غوا ده چې فارغ ده نه، د خپل عمر یې خلاص کړی دی، معنا زاړه نه ده. ولا بکر بکر چې بیا دی هغه بیا لکه موږ چې په انجونو کې استعمالوو عربي تورې دي پیغله په پښتو ورته وایي، معنا چې وت سوی نه وي مویشه سوی نه وي. نو په هر ځای کې کارېږي. حتی نوې میوه چې درخته وي کې هغې ته باکوره وایي اوله میوه. نو دا نه دغسې اولنۍ ده چې معنا اوس دستي مازې پر هغه ګستره ده غټه سوې ده، نه بکره ده ځوانه ده او نه هغسې زاړه ده. الله دغسې باران دا داسې ناوله ده غوا نه ده چې د بله ملکه بیا راغواړي چې تاسې د راکړه کړي چې دا به کومی وایي. پسیپسی ورته وایي عوان بین ذلک، عوان درمیانه ده بین په مابینځ کې ذلک د دغه د زړوالي و د ځوانوالي در منځ داسې درمیانن سین و سالیه دی. ورویښول ففعلوا ما تؤمرون. ورید آیات پای ته الله ورته وایي چوړچرا مه پکښې کې کوئ. ففعلوا فعل وکړه ورڅه غوا راکاشکه هلاله که ته څه باندې پکښې کوې. ففعلوا فعل وکړئ ما هغه تؤمرون چې تاسې ته امر کېږي. تا ته امر دغه کېږي چې غوا هلاله که ورڅ به راټوټه یې هر ځای چې یې پر هغه مړې کښېږدله ژوندی به سي. ته بیا وا دا څنګه ده دا څنګه ده هغه دې الله یې څه معلومات ورکړه چې بس درمیانه سین و سالیه دی، نه ډېره زړه ده نه بیخي ځوانه ده، بس نوره دغه شناخته غوا ده. قالو دا دې ځای څخه دویم نمبر دی چې دا نو دوم تفتیش دی نه شپېتم آیات. قالو دوی ورته چې ادعو ته خو هم دعا وکړه لنا زموږ دپاره، غوښتنه وکړه زموږ دپاره ربکه د ربه څخه ستا، یبین چې دی بیان وکړي لنا زموږ دپاره ما چې چې دی لونها رنګې غواوې خو نوره کم رقم دي، ابلکه غوا یادوي، سپینه یادوي، توره یادوي، سره یادوي، ژړه. ګوره بیا نه خېړوي الله پاک څه ففعلوا ما تؤمرون. ورسه یو غوا راکاشکاره غوا چې ده مګر دی څه یا رنګ یې راوښی سره کم رنګ. دا نو اوس موږ سره کم رنګ رانیسو، موږ په خپل ځان کې اریان یو. قاله
موسی علیه السلام بیا ورته وویل ول انه دغه الله خو یقول وای ګورې قرآن سرخیانې بیانې کوي نن خو بیا نو موسی علیه السلام الله ته مناجات وکړي بیا دغه خو معلومات ورله ورکړل الله یې غټ غټ ټکي موږ ته وایي چې انه دغه الله یقول وای انها دا بقره غوا ده صفراء و ژړه خو نو چې بیا د اوس ګای دا رقمې ګرده به ژاړي یو ځای به یو تور ټکی لري یا به سپین الله وایي فاقع لونها فاقع چې یو رقم دی لونها رنګ ده تیز دی فاقع ده تیز ته ویل کېږي چې دا په ژړوالي کې دی جلبل کېږي لکه د سرو زرو ټوټه دا رقم ده نو موږ یې تک ژړ باره بولو په پښتو کې موږ د دې دپاره چې دا ژړوالی ښه خلکو ته وښي باره وایي تک ژړ نه دی تک چې ورته تک سپین تک تور معنا چې خالص نو صفراء ژړ ده فاقع تک ژړ لونها رنګ ده تسر الناظرین دا رقم ژړ ده تسر چې خوشحاله کوي الناظرین کتونکي طالبانو بل ځای ته به منوم فهمي په دا الوان نه دي الوان رنګونه په دې کې الله عز وجل آثار یې ښیي په خپل ځان اوس د دنیا د ازای څخه داسې انسانان متوجه شو چې قرآن ولې وایي چې ته که ژاړه ده د خلک چې ورته ګوري خوشحاله کوي د دې الوانو خواص دي د ازای متوجه سه برای زده کړه په ژړ رنګ کې به الله عز وجل د خوشحالي اثر یې ښیي انسان ته خوشحالي وکړي طبیعت رستګي وکړي نو ځکه د لمر وړې به هم دی تکه سپینه وایي مګر سپینه نه ده دی ژاړه رقم رڼا الله ورکړې ده چې هر شی عمر ته معلومېږي رڼا یې ژاړه ده د دغه ځای څخه دا خبره اخیسته کېږي په رنګو کې الله اثر یې ښیي دي په سپین رنګ کې چې دی الله عز وجل د امن نظام یې ښیي دي هر ځای ته چې ورځې ډاکټران دي ګور د سپینې دغه اغوستي هغه سپینې کورتیانې دي نه دي هغه دی خلکو ته د امن پیغام ورکوي چې زه ستا په ښېګڼه کې روان یم د علماو دپاره ځکه دا رقم لباس خوښ شوی دی جبریل امین سپین لباس اغوستی چې راغلی و نبي علیه السلام ته پیغمبر علیه السلام به غوښتله او پاته مړی چې قبر ته وروړې په سپین لباس کې وروړې چې الله د امن معامله ورسره وکړي بس دا بیا د امن نظام پیغام پکښې کې شته نه چې یو باچا یو ځای ته ورځي خلکو ډېرې سپینې کوترې یو ځای کړي سپینې کوترې د خوشحالۍ دپاره ورته ایله کړي ستا دپاره امن دی ښار ته راسه ګر د رایت ستا په دفاع کې ولاړ نو اوس خو زموږ طالبان تور کالي اغوندي سړی چې وایي اوس غل رالی زموږ دا اوس یو ډاکو د غره سره شواسو تورې رالی د کومې خوا رالی دی بیا بانه کوي چې دا چیز دا نو خیره نه فرمانېږي نو چې نه فرمانېږي ته خیره ولې ګرځم با خو ته خو بل کار نه لرې نو خو ستا کار د جنه سره دی او د صفایي چې ده دا نصف ایمان ده نو چې نصف ایمان ده ته ځان ولې خیرې ته ورکوې چې باره والو زه خو نو خیرن ګرځم پرې ولاړ نه سم نو باره فرمانېږي نه دا بنه غلطه ده اوس خو لا بل د ناشولات هم ده پسې کالي هم د غله په رقم دي تک تور دي خولۍ هم دا بل رقم پیچلې ده وڅټ ته اچولې ده سر هم د لیوني په رقم ده اوس چې ورته چې ته د ځانه څه شي جوړېږي مړې خو ته د ځانه سره حساب وګوره دا اوس په کتاب کې دا جمله راغلې ده دا اوس په عرف په رواج کې راغلې ده په هنداره کې ځان ته وګوره بله ملامتي دې دغه ده نو د خلکو خو هغه یې ولاکه چې په بازار کې تا د خلکو دغه سرونه نیوله لارې پکښې کې ایستلې اوس که هغه سره هغه خپله جوړ کړي په خپله نو دا شیان ځان ته راجع کوي بره ځان اصلاح کېږي دا تر دا رنګو پورې راله چې ستا لباس باید د امن لباس چې خلکو تور پېښ شي ډاکټر په هسپتال کې سپینه کورتۍ ورته اغوندي د څه دپاره چې ستا د مریضۍ دپاره زه د امن دپاره ولاړ یم اگر چې هغه به دا کار کوي یا بیا نه کوي خو لباس هغه رقم دی د اثار پکښې کېږي بېرته ترجمې ته راځم نو چې دا یو غوا ده ژاړه خالص دی لونها رنګ چې موږ باره تکه ژاړه بولو چې هر څوک ورته ګوري زړه یې د خوشحالۍ ورته ډک شي دا بیان خو دې اعلی ورته وکړي د دې خو دا دویم نمبر نه خېړي و تفتیش معلومات یې کاوه دریم ګوري با عمل نه کوي خو ما درته ځان دورې وایسته کوي قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي بیرته زړه خبر راوځي قالوا دوی ورته ادعو ته غوښتنه وکړه دعا وکړه لنا زموږ دپاره ربک د ربه څه سته ته بیرته خپل رب ته ووایه یبین چې دی بیان وکړي لنا زموږ دپاره ما هي همدا غوا نو څه رقم ده ته سم بیان ورته راته وکړه ګوره لا یې سم نه بولي دوه واره هغه د پوښتنه مخکې تېره سوه ورته ومښول سوه بیرته یې زړه خبره راوګرځول چې یبین لنا ماهیه دا ماهیه ګرده په اول سوال کې ماهیه ذکر سوی اوس یې بیا ماهیه راوګرځه بیرته هغه خبر ورته وکړه چې د ښه وضاحت یې راته وکړي ان البقره بېشکه غوا تشابه مشتبه سوه علینا پر موږ ولا پکښې کې ورک سولو اشتباه خو در معلومېږي چې یو سړی په یو شي کې ورک سي درک یې نه ور معلومېږي وانا ان شاء الله لمهتدون وانا مج ان شاء الله کده الله خوښ لمهتدون مج لار پیدا کوونکی فوبس سر به په خلاص دی د اور لار اوشي زموږ رسول صلی الله علیه وسلم کده ان شاء الله نو ویل دی تعالی در په ولا کو شو
خو دا دغونه ښځو چې درېیم واري انشاءالله وویل چې که د خدای خوښه وي انشاءالله دا پلار به مسافر خلاص دی جلېږي کې بیان له راته وکړي بس برای الله له و د انشاءالله برکت په خبرو کې دغسې ډېر دی چې دوی دغه انشاءالله ملګری کړله نو الله پاک باره لار ورته وښول بر هغه غوا پیدا سو بیا حلاله کړل. قال موسی علیه السلام انه دغه الله یقول فرمای وای انها دا بقره یو غوا ده لا ذلول خواره نه ده. ذلیل هغه چاته ویل کېږي چې هغه خوار کمینه یي د انسان زړه پر وسوځل شي. حیوان هم دغه رقم دی چې ډېر کارونه په وکې اوس خو زموږ تاسې په وطنو کې دي که دلته دي په غویو کار نه کېږي پخواني غوایو خو به دغه رقمه خو نفس پې ختلی یا پلا خو به دغه د ژمي وخت چې به ده ته به دا لښتې علیده به د بله کلي لښتې راغوښته کېدلې بزګرو به راوړې زما په یاد چې ته فلاني ځای ته ولاړ شه لښتې راوړه زه یې کوم نو به لښتې پرتې وې په اوبو کې به شتې وې سهار چې به دا غوایي یوې ته وتړ نو خو باره به یې مځکه په څیرله در ماښام نو خدای به تلي نو به د دې خوا د لښتو شرپۍ په وهلی نو باره به د دې غوایي څه حال چې دی لس کاله یې وکړي چې دا مازې به نو کوي باره ګرمي سول نو خو بیا به غنم غټ شو بیا د ده کار غوبل و بیا نو په غوبلو کې ځغلوله چې باره به په خورورو شي فهمیدولې نو باره به ذلیل سو خواره کوي ذلیل به باره د سترګو اوښکو به یې یو ځای به ولاړ ایسې به د خپل مرګ په انتظار مګر خلکو کار ځینې اخیستی الله ویل دا داسې غوا ده لا ذلول دا به ذلیل و خواره نه یې څنګه ذلیل و خواره تثیرو چې دې کرلي الارض مځکه تثیرو چې دې کرلي معنا یې کړي الارض مځکه نه ده یې کړي چې لښتې خوړلي چې دا نو کمزورې ده ذلیله ولا تسقي الحرث ولا تسقي او نه دي اوبه کړې د الحرث کښت نه دي اوبه کړې یا به په هغه وختو کې پخوا د ارهډونه دی جوور و نو دا ارهډه چې انسان ورته ولاړ د انسان په سول هغه اوبه راکاږي کښت په وبېږي نو به لوی غټې سولغېږي د دې دپاره به یو طرز جوړ کړی اوس هم که څوک تللی د اګر جنګل د بلوڅو خوا ته ولاړ شي اوس هم دغسې ارهډونه سته دغسې اوښان دي اوبه په راکاږي تناوي نو دا غوایۍ چې به اوبه راکشي غټې سولغې به د سهاره در ماښامه به دغه رقم کېدای شي په خبره اوس داسې پوهېږي نو هغه هم حیوان ذلیل کاوه الله عز وجل ودی ټول دا ذلیله غوا نه ده چې یا یې یوې کړې ده د یوې د خاطره د کاره وتلې ده او یا د رهډو اوبه راکړلي په هغه د کاره وتلې ده کار نه دی په سوی بلکل تازه ده نو خبره دغه رقم غوا چې په ژوند یې نه یوې کړي اوبه راکړلي تازه غوا یې دک ژړ رنګې دا مشکلات یې خپله ځان ته جوړ کړه باره به نو هغه قصه بیا بل وخت وکړو چې څنګه پیدا کړه د چا د لاسه په لاس ورله او په څور ته پرېوته مسلمتون سالمه هم ده چا دروژ نه دی پکښې کې کړي په وطن کې په غواو کې دروژونه کېږي غواش بیا د خوارکۍ دا نیمه یې ورپرې کړي دا چیز دا دروژ ورته وایي چې دا اوس دا چیش دي یا یې غوږ ورسره یې کړي یا یې تر مابین زه ورچاق کړي اوس هم په د حیواناتو کې نه وي چې په اختري کې رانیسي ورته وګورئ ټوټکې یې پر سیده کړي الله المسلمتون دا سالمه ده هېڅ عیب یې یو جزء د بدن کم نه دی لا شیته فیها لا شیته هېڅ لکه نسته فیها په دې کې لشه په یو رنګ کې لکې ته ویل کېږي فرضه کې تک سپین رنګ دی قرار یو ځای داسې دی توره کرښه پکښې کېږي یا یې فرض که تور رنګ دی یو ځای سپینه کرښه پکښې کېږي یا یو داغ ولري الله دا قید پر ذکر کوي چې لا شیته فیها هېڅ لکه پکښې کې نسته تکه ژاړه سالمه غوا قالوا الآن جئت بالحق قالوا دا خلقو بارول الآن اوس جئت تارا وكي بالحق بحق سر يار اوس حق بيان وكي بالان وخلاص اوس بنو پیدا کو ادرزي ابرن وتنون نفس وقت چې دا غوانه پیدا کړي غای به جاړه نه و غای به لکادر لودل فجوال به بل شي ورګاډو غای به واش پریو غای به زړه و غای به څنګه هغه یو دا نه په ګرد دنیا کې پیدا سو هغه مالا پاک دغه صورت دغه کې شول ارزانه بعد چې بار پلاو ورته ګرانولې به اقتصاد د مور پلار حقوق کې به ورځ بیان نو قالوا ديوتش الآن أسجئت تاراتبك بالحق بحق سر فذبحوا دي ألا لك هذا غوا ألا وما كادوا يفعلون وما كادوا نجدي خنوا يفعلون دي دا فعلوا كده دينا خلوين بانو ته چې وګوره خو سره لګیدل لانه چې دا کار دی کولې خو ځینی تیار نو دماغ خپل دار کوم لکه د ساينس دان چې دا څه سره لري باید هم خاصره ولګي مګر خو اخیره الله پاک چا توفیق ورلور کې هغه دی برای الله لکړه اچ الله له سنور حکم خپل مخ ماده ته بیان کې برکه ټوټرا واخص پرامړي کې شو دا غره کې نس خپل قاتل یې ورشوي هغه د میراث برای به نصیب سو هغه رسوا هم سو هغه کلی خوارکې ته ماته خلاص شو ماته زما کادیت راکې اما سلا بار حل شو د مؤمن خدا عقیده ده چې الله پاک خارق العاده کارونه کوي الله په اشنا اسمانه مبنسي ورول دا خو عادت چې وریا راوړي کله به وریا ځخم ورول شي پښتانه څنګه شمتل کوي وای الله ته پرې کړی غاړي اسانه
غاړې بې پرې الله به ژوند ورله راورکړي. خو دغه خارق العاده قوت باندې موږ عقیده لرو چې الله پاک دغسې یو قوت بل لري باطني، څونه غټ کافر، څونه قوي په څونه ضعیف مخلوق نه ماتي. دا د چا قوت یې ماتي؟ خو د الله قوت یې ماتي. نو دغه عقیده باید په موږ کې راسخه سي چې د الله پر نظام دغسې عقیده ولرو. دغه به نه وي چې د الله پر نظام داسې عقیده لرم چې که د ساینس سره لګېدله منم یې که نو نه لګوم، که د فلسفې سره لګېدله منم یې که نو نه منم. دوی خو دغه د فلسفیت پر زور موږ چې استدلالي بولو دغه پر زور چې نه منل الله پاک وما كادوا يفعلون. د دې طبیعت ته چې وګورې خو نږدې نه و چې دا کار وکړي، مګر خو بیا هم الله توفیق ولره وکړي د هغې ان شاء الله د برکاته څخه. نو په دغه قصه کې چې دا اوس موږ را شروع کړه په 18مه معامله کې آیاتونه کې ډېر ونیول. په دې معامله کې بیا د بني اسرائیلو شناعت بیان کړي چې الله وایي ما څونه اسانه حکم درته وفرمایه چې یو غوا الله له په کیسه دې خلاصه ده. ستا دغه بانو ته وګوره 3 واره دې پوښتنه وکړه چې دا څنګه غوا ده، دا څنګه غوا ده، دا څنګه غوا ده. دا بیا دې د موسی علیه السلام سره څونه بېادبي وکړله، ته نو مسخرې کوې، په موږ ډرې وایې، دا خبر نبي ته نسبت وکړې، دا د یوه بېادبي ده. بیا چې په پای کې وایي یاره اوس دې رښتیا وویله. مشر ته سړی دا خبره نه کوي لکه زوی چې پلار ته وایي بابا اوس دې رښتیا وویله. نو د دې دا معنی چې پخوا د باطلې خبرې کولې او پخوا یې غلطې او درواغ خبرې کولې. دا د خبرو آداب هم دوی نه مراعات ولا چې پر خوله ورغلې هغه ویل. واخر دعوانا